الله شاداب د کاریز ټي وي ادبي خپرونو کې یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. ګرانو ملګرو څنګه چې تاسو پوهیږئ چې نن سبا د اختر ورځې شپې دي نو د ټول نه لومړی زه تاسو ته د کاریز ټي وي د ټول ټیم له اړخه د اختر مبارکیانې وړاندې کوم. ګرانو ملګرو د اختر په دغه حوالې سره اختریز کلام مې راوړی دی کوم چې زه د ابراهیم تاج صاحب دی او هم تاسو ته ابراهیم تاج صاحب ټولو ته ډالۍ کومه. غزل دی چې وایي ستا په لیدو خوند اخلو یو اختر او بل اختر، ستا په لیدو خوند اخلو یو اختر او بل اختر، مړ وجود له ژوند اخلو یو اختر او بل اختر، ستا په لیدو خوند اخلو یو اختر او بل اختر، مړ وجود له ژوند اخلو یو اختر او بل اختر. سری ګریوانونه یو ټول کال کې راټول نشو، سری ګریوانونه یو ټول کال کې راټول نشو، عمر له پیوند اخلو یو اختر او بل اختر. سری ګریوانونه یو کال کې راټول نشو، عمر له پیوند اخلو یو اختر او بل اختر. ستا د لیدو قات مو سترګې سپینې کړې دي، ستا د لیدو قات مو سترګې سپینې کړې دي، پاسې ګذر ون وخلو یو اختر او بل اختر. ټول کال کې خاموشه یو غږ و چغ مو نه خیجي، ټول کال کې خاموشه یو غږ و چغ مو نه خیجي، سره ګلان دوه چن اخلو یو اختر او بل اختر. در خو به یې مخکې کوو درد خو به یې مخکې و، غږ مه کوه غلی شه اوس دې له غم پن اخلو یو اختر او بل اختر. ځان په تیارو ووجنو تس او نس را پرېوځو، ځان په تیاره ووجنو تس او نس را پرېوځو، شمه یو بیا ژوند اخلو یو اختر او بل اختر. ځان په تیاره ووجنو تس او نس را پرېوځو، شمه یو بیا ژوند اخلو یو اختر او بل اختر. او تاجه د دې دور یار نیمه لار کې وتښتي، تاجه د دې دور یار نیمه لار کې وتښتي، هسې ترې سوګند اخلو یو اختر او بل اختر. تاجه د دې دور یار نیمه لار کې وتښتي، هسې ترې سوګند اخلو یو اختر او بل اختر. ستا په لیدو خوند اخلو یو اختر او بل اختر، ستا په لیدو خوند اخلو یو اختر او بل اختر، مړ وجود له ژوند اخلو یو اختر او بل اختر. ستا په لیدو خوند اخلو یو اختر او بل اختر، مړ وجود له ژوند اخلو یو اختر او بل اختر. همدغه شان یو بل غزل د ابراهیم تاج صاحب مې منتخب کړی دی تاسو ته چې هغه مختریز کلام د اختر په اړه دی. حیران یم چې له دې نه دوی صفایي په اختر کې، حیران یم چې له دوی نه دوی صفایي په اختر کې، ځانونه چې دا ښکلي دومره ښایي په اختر کې. حیران یم چې له دې نه دوی صفایي په اختر کې، ځانونه چې دا ښکلي دومره ښایي په اختر کې. فنکار د موسیقۍ په پالنګ ناست وي او غږیږي، فنکار د موسیقۍ په پالنګ ناست وي او غږیږي، شاعر د مایوسۍ شعرونه وایي په اختر کې. فنکار د موسیقۍ په پالنګ ناست وي او غږیږي، شاعر د مایوسۍ شعرونه وایي په اختر کې. د چم گاوند د خوار او د یتیم تپوس دی وکړي، د چم گاوند د خوار او د یتیم تپوس دی وکړي، ټالونو لا چې خپل بچي څوک بیایي په اختر کې. د چم گاوند د خوار او د یتیم تپوس دی وکړي، ټالونو لا چې خپل بچي څوک بیایي په اختر کې. د رحم او کرم په کال کې 2 ورځې فقط وي، د رحم او کرم په کال کې 2 ورځې فقط وي، دا رحم او کرم په کال کې 2 ورځې فقط وي، ورک شوي زړونه څومره خلک پایي په اختر کې. دا رحم او کرم په کال کې 2 ورځې فقط وي، ورک شوي زړونه څومره خلک پایي په اختر کې. راغونډې دي د توت د سوري لاندې تاجه یاره، راغونډې دي د توت د سوري لاندې تاجه یاره، د قام تور سر خپل شهیدان ستایي په اختر کې، ځانونه چې دا ښکلي دومره ښایي په اختر کې. حیران یم چې له دې نه
دوی صفای په اختر کې ډیره مینه او مننه.